نظم پکې ونه ویل شو زه به نظم ویم صحیح وی لا تر اوسه انقلاب دی زور نظم دی لا تر اوسه انقلاب دی بی ګناه مرګونه کیږي لا بل ها مرګونه کیږي دا پس خبره مړه شو دا د چا مرګونه کیږي دلته هر ورځ غلی وی دلته هر ورځ طوفان سپوږمۍ تندر ویني ولی غوسی نه سور اسمان وی حال د زړه ووایو چاته مونږ وقت مو نه پرېږدي خندا ته په هر کور کې شهیدان دي نور راغلي یو جړا ته دلته ژوند بیخي عذاب دی لا تر اوسه انقلاب مننه لا تر اوسه انقلاب دی یو محتاج زندگی ده بس بنده ته بندگی ده پام چې ژبه به دې غوس کړي په حق ویلو پابندي ده فتوی جیب کې دی راوړي د جنت ټیکدارانو لګوي بس د ځانه په سوچه مسلمانانو بم یزان پورې تړلې دا نو څنګه مسلمان دی ولاړ ډک جماعت و مونځ دی دا بیا وایي کفرستان دی شهید شوی مو محراب دی لا تر اوسه انقلاب دی لا تر اوسه انقلاب دی څومره میاندې شولې بورې څومره پیغلې شولې کونډې شهید پلار چېرته پیدا کړي یو یتیم را وهي منډې مننه څومره میاندې شولې بورې څومره پیغلې شولې کونډې شهید پلار چېرته پیدا کړي یو یتیم را وهي منډې چې یتیم شي درد په در شي د غریب خاورې په سر شي وږي خېټه ډوډۍ غواړي دا مجبور دی چې سوالګر شي ته یې کوم ځای نه راغلی چې هر چا ته کافر وایي زه خو ستا د ابۍ زوی یم څنګه ماته کافر وایي خپل وطن جوړ کړه ثواب دی لا تر اوسه انقلاب دی درته سوال کوم ظالمه خدای ته وګوره نور بس کړه رانږدې خپلې سینې ته دا مظلوم مظلوم ولس کړه د بېوسه دا ارمان دی چې وطن ته سوله راشي شي به بې حده خوشحاله هر افغان به په خندا شي زه به وایم سندرې کړم د مینې به خبرې په نغمو کې به ستا یم که آباد شوې ګودرې ما ساتلی یو رباب دی زبردست دی زبردست